دلته کې موږ له دې دغه یو ایرر راکوو د هغې دپاره چې کله دغه کنډیشن رن شي دې سره دا لاندې کنډیشن هم رن کېږي نو دې دپاره به موږ یو کار وکړو کار به داسې کار وکړو چې دا کوډ به هغه واپس دغه کړو دا چې څنګه و ټیک ده ټرای کیچ بلاک به داسې شي او دلته کې به دا په اف ایلس کې بند کړو اف ایلس که فرض که اف کنډیشن و نو دا به رن شي که دلته کې ایرر و یو فیلډ د امټي پرېښودو نو دلته به هغه میسج ډسپلی کړي او دی به ریډایرکټ کړي نو په ایلس کنډیشن کې او بیا دا ټول کار وشي د ټرای کیچ ده او انزرشن ده نو که اوس موږ دا کوډ رن کړو نو کېدای شي اوس د دې نه هغه مسله وځي دا به کې ټرای کړو که مسله ترې وځي د دې سره نو ډېره به ښایي اوس به زه دا پیج به اول هسې ریفرش کړم یا پیر ایډ به ووهم او انسپیکټ ته به راشو if empty دا or empty دا or empty دا or empty بیا به لوکیشن چې دی هغه به چینج کېږي اوس په دې نه زه دا ریکوایرډ ختم کړم چې په دې کې انټري وشي کنفرم مې ووهو نو اوس په انټري نه شوي اوس وایي پلیز فیل آل د ریکوایرډ فیلډ او انټري نه دي شوي که زه دلته کې براوز ته راشم نو دا انټري موجود ده خو دا هغه زړه ده د دې نه مخکې چې ما کومه کړې وه هغه زه به ډیلیټ کړم یو پیر به بیا هم ټرای کړم ایډ پلیر به ووایم او اوس به د پلیر نیم دا فیلډ سره د دې به زه امټي پرېږدم چې څه ریزلټ ماله راکوي ټیک ده پلیر مې پکې امټي پرېښودو کنفرم مې ووو نو پلیز فیل آل د ریکوایرډ فیلډز نو هغه مسله هم د دې نه ختمه شوه انټري تې پکې نه ده شوي او چې زه کله صحیح ریزلټ انټر کړمه یو داسې ان آی سی چې هغه په دې دغه کې نه موجود او پلیر نوم به کوم سمیت او ایډرس به کوم چې کراچي او کانټیکټ نمبر به شي دا او زه کله کنفرم کوم پلیر ایډډ سکسسفولي دلته کې د سره پلیر چې دی هغه ایډ کېږي اوس په نیکسټ ویډیو کې موږ دا کار کوو چې دا کوم پلیر چې دی هغه موږ دلته کې ډسپلی کوو ټول پلیرز ریزلټ دا به نیکسټ ویډیو کې د دې پلیرسونو لیست چې دی هغه به راواخلو